أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. سورة بقرہ کی 20 نمبر آیتی کلمہ دے. دی آیتی کلماتو کی اللہ تعالیٰ دعوت توحید ذکر کئی سرد ذکر دلائلنا اور خطاب بکئی پیا ایوہ الناس سرا حال دارے چی اللہ تعالیٰ دا عبادت دپارا دا انسانانو نما سوا پیریانم پیدا کری دی. خود پیریانو تذکر نکی یا ایوہ الناس ہوئی وجہ پدی کی دا چی دا پیرے چی دیتا جن ہوئی دا پاسل کی تعبیوی دا انس. قرآن کریم کے خطاب انسانانو توی وہ پیریان پائے کے داخلی. قرآن کریم کے تقریباً 1000 نزیاد ادلہ عقلیہ اللہ بیان کری دی دا اس بات توحید دپارا. ادلہ عقلیہ ستوی چدائی تعلق دا عقل سرئی. عقل دا منی چاو اللہ وحدہ لا شریک ذات دے. اس بات توحید ورد الشرک باندے دا اغا آیاتنا یو دا آیت دے. دیر ائمہ کرامو دا دی آیتی کلمینا استدلال کرے دے پوجود دا اللہ تعالیٰ باندے. اللہ موجود دے ولی دے زکتاو سے پیدا کریے ستاسو مشرانی پیدا کری دی زمکے پیدا کرے دا آسمانی پیدا کرے دے. آسمان نا بارانون راورئی او دائی پوجہ قسمہ قسم نباتات بوٹی گیاگانی فصلونا دا زرغنی دا ټول کارونا ادلہ دی پدے خبرہ باندے چی یو الہ شتا یو معبود شتا یو خالق شتا. امام ابن کثیر دے باب کے ڈھیر واقعات بیاد ائمون نقل کری دی دے آیت کلیمی ذیل کی. یا ایوہ الناسو اے تمامی دنیا خلقو تمامی دنیا خاص نہیں آدھئی نفس انسانیت چی 50 صادری دیت ناس ہوئی. اے خلقو عبدو ربکم بندگیوں کے دخپل رب. بندگیوں کے منع بندگی خاص کے ذکر عبادتو نہ ہوتا سو کوئے خدا بندگی اعلی بندگی دے چکلہ ہوتا سو خاص کے داغا پوری. مکی مشرکانو بم
نور اغیارو کافرانو بم د الله بندگی کولا خودی بندگی کی بدوی د الله سره نور خلق برخدار ګرځول نو معنا بس کې خلقو عبدوا ربکم بندگی خاص کې د خپل رب دیو جن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اغد عبادت پا زمن کی دا خبرم کړی دا ہر عبادت چا خاص شي د خپل رب د پاره نو دې ته توحید وي او کوم عبادت چې د الله لپاره خاص نه نو دې ته توحید نه وي نا فرمائے کل عبادت فی القرآن فهو التوحید قرآن کریم کی جہر زے کے عبادت ذکر راشی نداب پمانا دے توحید سرئی او مانا بے سکے او خلقو عبدوا ربکم یو گنے خپل رب یو گنے ربوبیت کے ہم الوہیت کے ہم پاسمہ و صفاتوں کے ہم اللہ تعالیٰ ہو بے شمار اسماء حسنہ دی یو پائے کے ربم دے داش سالنو یا ایوہ الناس عبدوا رب یا ایوہ الناس عبدوا اللہ و خلق عبادت اللہ کے اللہ بے ذکر کرے وے رحمان بے ذکر کرے وے رحیم بے ذکر کرے رب والے ذکر کو درب ذکر کولو کی دا فیدا گوئے کی دا دلیل شو دمخ کے دعوے دا پارا عبادت زکا دا کوئے چی دا اساس و رب دے تربیت کون کے دے نام مستحکم دا دی خبرے چی دا بندگی دیوشی کنا نو گوئے کہ دا دلیل واقعی کئی الذی خلقکم اغرب دستاسو چی تاسی پیدا کریے دنش نے وجود تیرا وسیع خلق دا مانا تاسو اول نوے نو بیاشتشوے والذین من قبلکم ومشران چی ستاسو نوران دیو ستاسو پلاران ستاسو نکونا سونا نسل انسانیت چی پا برزی دا ټول اللہ پیدا کری دی خلق نعمت ذکر کو دا سوئی نوئی چی بندگیوں کے درب ستاسو آغازاد چی تاسو لے جن در کڑے دے یا تاسو لے رزق در کڑے دے تاسو لے اولاد در کڑے دے خلق نعمت ذکر کو چاصل کی دا خلق چرے اصل لجمیع نعم دا تمام نعمتونو اصل سشے دے اغا پیدائش دے انسان یو انسان چی نئی پیدا ناغا نعمت بیاس پیجنی پٹولو نعمتونو کی غورا نعمت اغد انسان پیدائش دے تو اللہ تعالیٰ پیدا کرے نو دا پیدائش نباد ستا مورم معلوم دے پلار دے معلوم دے قام قبیلہ خپلوان دے معلوم دا نو دغسی دنیا نور نعمتونا بیادر کری دی اور چی یو انسان دا سر وجود نلری خارج کی مانا زید عمر بکر احمد محمود دا نمونہ چاپی جندل سلکالا اڑان دے دا سر سان نام و نشانم نو اور سوک پدی پویم نو چی پلان کی خان بلا پیدا کی دا اللہ تعالی نعمت کو ردر کرے دیتی آدم نے وجود تر آوستے ستاسو مشرانم پیدا کری دی لعلکم تتقون
दाओ बुदो सर लगी या अन्नास बुदो खल्को बंदगियों के दखपल रब बंदगियों के दाव तौहीद मने दावलियों को लअल्लकुम तत्तखून दे द पारा चितासो बच्चे दाजाब दल्लाना इबादत दरी द पाराओ के छि द अल्लाह द अजाब न बचे और दा दरीशो पदे खबर बांधे छि द अल्लाह ताला द इबादत न छि द अल्लाह ताला द अजाब न छि अब इंसान बचकी न प इबादत ब बचकी नो दा खबरें दखल को गलती दी छि बंदगी द अल्लाह ताला न कई और यारो इन यतुन चिकल सफाई कना बसर सा अल्लाह फैसले पाई कई अल्लाह चनना फैसले बज प इबादत को मा स्थानियत का सफा दे और कस्तानियत सफा न दे आस्ता खपल कार दे दुनियतुन फैसले अल्लाह तला कई वो ज़ाहिरन चे अल्लाह ताब बच गई दखपल अजाब न पे इबादत बदे बच गई नुमाए लअल्लकुम तत्तकून दादों बुदो सर लगी और ब्या दलील शो बदे खबर बांधे चहर इबादतम गोरे दा सबब द बचाओ न दे बल्कि आगा इबादत बदे अल्लाह तला कबल अजाब न वदाई पर जरिए बच के चागा इबादत सिर्फ दल्ला पारा खासी मुतलक इबादत दादा नजात जरिए नगर दी चितवे चे बज इबादत घूमना ना ओ बदो रब्बकुम के दामाना रुआ था खास के अखफल इबादत दखफल रब द पारा ज़का जे मख के खल्को में इबादत न कवल लेकिन आ खालिस न अजरियत नजात नवा अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशा दानूर सिफात अल्लाह जिक्र गई दे सिफात फैलिया हुई अल्लाह आजाद ने जे पैदा करे दस्ताव द पारा यह गर्जोले दस्ताव द पारा ज़ुमका फ़िराशन बिस्तरा फ़िराशन मलकल फ़िराश देखिए माना दे तशबीही मन पशान द बिस्तरी ज़ुमका बिस्तरा न पशान द बिस्तरी था सरंग ये बिस्तर खलक पज़मक माने गोड़ई पकटे गोड़ई ज़ुमकम अल्लाह तला दासे गोड़ोले दा वसमा बिना आसमान पैदा करे दे छत छत मन पशान द छत आसमान पशान द छत दे ज़ुमक पशान दा बिस्तरे दा दे तब्या कूर वही वांज़ल मिन समाए मा और आवरई अल्लाह तला दबरन ऊबद बारान रोवरई फ़ाख़रज बिही मिन थमरात रोबासी अल्लाह तला बसबब ददी उबू सरा मिन थमरात हर किस्म आमदने दे हिकमतुन ते उगोरा अल्लाह तला बगैर द उबूनम बगैर द बारानम दसमके न फसलुन राविस्तेशी हो न कई द उबू पजरिया सरवासी देखिए द अल्लाह तला हिकमतुन ते इशारा दा और मंगा तासु तो बड़े खबर की दा तनबीरा गई चार यो कार चे तासु कवे नो दाओ पास बाबू बांधे कवे पजरायो बकवे अल्लाह तला दुमरा अजीम कुदरत ज़ात माला दे चागम कल दज़मकिना आमदने रूबासी न दोबो पजरिए रूबासी रूबासी अल्लाह तला बसबब दियो बोसार किस्म आमदने दस पाए रूबासी रिज़्क़न लकुम द पार द खुराक सासो या द पार द फैदी सासो समरात नफ्स में वो तो न हुई
ثمرات تفسیر قرطبی لکی کل ما خرج من الارض هر هغه شی چې د ځمکې نه راوځي دې ته ثمرات وایي غنم دی جوار دی ورجی دی وربشی دی سبزی دی هر شی چې د ځمکې نه راوځي دا ټول الله تعالی د باران د اوبو په ذریعه روباسي سلی روباسي رزق لکم د پاره د فیدې ستاسو د چا یو شان فیدې د چا بل شان فیدې فصلونو کې یو رنګ فیدې میوو کې بل رنګ فیدې غنمو کې جدا فواید جوارو کې جدائی بیا خلق داغین قسمه قسم سیزونه جوړي دې ته رزق وایي رزق نفس خوراک ته نه وایي فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون دې ته ثمره د دلایل وایي هر کله چې دا مخکې کارونه بیان شو دا ټول کارونه څوک کوي الله تعالی کوي او خلقو تاسو مگر زوی خاص الله سره اندادن شریکان برخداران معبودان کارونه الله کوي او حال دا چې دا صفات مخلوق لور کوي انداز جمع د ند دا ند اصل کی مساوی تا مماثل تا وی مشابه تم وی مماثل مشابه داست وی منا اللہ تعالی صفت دا پیدائش دا اللہ صفت دے اور ترہو لگی دا صفت بلنم ورکی ٹک دا اللہ تعالی خالق دے خدا اللہ نما سوان نورم دا سی پا عالم کی دا سی خلقشتا چاہیم پیدایش کولے شی دیتا ندوئی اور ٹک دا اللہ تعالیٰ زمکہ غڑولے دا اسمان چھت جوڑ کرے رہے اوپر دا باران دا برن راو رہی لیکن دا سی سوکشتا چاہیم باران کولے شی دیتا ندوئی دیو جنا امام ابن قیم وئی فلا تجعلوا لله اندادا مگر دے تاسو اللہ سر اندادا شریکان فی المحبت والتعظیم سمر محبت سمر تعظیم احترام و عزت چی دا اللہ کوئے ندغ سی تعظیم محبت بدبل چانا کوئے دیتا شرک ہوئی بیا تردی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بم دمر تعظیم نکے سمر تعظیم چی دا اللہ دے کدا اللہ تعظیم دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لور کو تا مشرک کیے گے پدی زکر جی دا اللہ تعالی جدا تعظیم دے دا جدا حق دے دا انبیاء علیہ السلام جدا تعظیم دے دا علماء جدا دے دا مور و پلار جدا دے دارچا جدا دے مشران جدا دے نو فی المحبت والتعظیم وئی محبت با دا مخلوق سر دم رنکے چی صفت دا اللہ پہ ورکی فتح القدیر کی شوقانی رحمہ اللہ ددید پارا دیر امثلہ بیا ذکر کری دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے اوتنوے بلکہ پیغمبر پاک تے دیو کار دیو مسئلے پا بارکی تپوسو کو اکار دے شوے دے یا کار دے کڑے دے کنے دے کڑے آوئی کہ اللہ دستا خوخشی نو بشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویدہ سی مکوا یواز دا سوایا انشاءاللہ کر اللہ خوخشی ما پا کس لیا دے اجعلتنی للہ ندن تو ہما دا اللہ تعالیٰ سر شریک گرزے مشیت و ارادہ ہو صرف دا اللہ اختیار کرے دا انبیاء اختیار کیوں نشتا دا یو مثال شو بے شمار مثالوں نے دی مگر زوید اللہ سر اندادن شریکان وانتم تعلمون او حال دائی چتا سو خپوئے گئے وانتم تعلمون من وانتم اہل العلم
حال دا چې تاسو اهل علم یې او په دې خبره خپويږي مطلب دا ہے کہ چر جاہلان خلقی ناپوی خلقی د دین نا خبرئی نو کاغی دا اللہ سر شریکان اگرزول آغی با دمر مجرمان نی پا نسبت دا آغی خلقو چاپ پوی یو سرد پوی ند اللہ سر برخدار گرزی دا دی دا مانا یا دیو مانا وانتم تعلمون و حال دا جتاسو پوئی گے جدا اللہ سر ایس سوک شریک نشتا دے مفعول بے حذفی بے انہو لا ند لہو پدی خپوئے چھ اللہ برخدار نلری وحدہ لا شریک ذات دے مبرہ دے دے بیبیانو دا اولادنا لم یلد ولم یولد ذات دے و دائی با وجودم لگیائی کوئے امدغ وجد امام قرطبی دل تلکلی دی ففی هذه الآیت دلیل استعمال حجج العقول و ابطال للتقلید آیت کلمات دلیل لے بدی خبر باندے دا مسئلے دا ثبوت دا پارا عقلی دا علمم پیش کے داغی نبم تو حوالی ورکے زگر توحید او سنت دا فطری شے دے کلچ دا انسان عقل روغی سلیمی نو دا مسئلہ عقلم قبلی وذلتا علم نا مراد علم خاص دے یا ایوہ الناس عبدو ربکم الذی خلقکم او خلقو بندگی خاص کے دخبل رب آزاد دے چتاسی پیدا کریے والذین من قبلکم او اغم کسان چستاسو نوران دیو لعلکم تتقون دید پار عبادتو کے چتاسو بچے دا اللہ دا عذابا الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بنا اللہ ذات دے چی گرزولی دا ساود پارزمکا غڑولی شوی والسماء بنا واسمانی گرزولی دے پشاند چت وانزل من السماء ماء وراورید برنو بدباران فاخرج به من الثمرات رزقا لکم روباشی اللہ تعالیٰ پا سبب دا دیوبو سرا ہر قسم آمدنے دا پارا دا فیدی استاسو فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون مگر دوے تاسو دا اللہ سر برخداران او حال دائی چی تاسو پا دی خبر و خپوئی گے یا ایوہ الناس عبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون او خلقو بندگی خاص کے دخل رب اگر رب چی تاسی پیدا کری ہے واکسانم پیدا کری دی استاس نمخ کیوں ددی دا پارا چی تاسو بچے دا عذابنا اللہ ذات دے جی گرزولی دستاو دا پارزمکا غڑولی شوی آسمانی گرزولی دے پشاند چد نازل کری دی اللہ تعالیٰ دا برنو بدا باران نرو باسی پسوب داغی سرار قسم آمدنے دا پارا دا فیدی استاسو نمگر زوی دا اللہ سر برخداران و حال دائی چی تاسو پا دی خبرو پوئی گے سبحانک اللہ مرشد